یاره خو قسم په خوده چې تاسو زه حیران کړم چې تاسو په نن سبا وخت کې په یوویشتمه صدۍ کې او تاسو په دې تعویزونو په دغه شیزونو باندې اعتبار کوئ. یاره دا خلک خو ځکه خو خلک لوټکی که نه راشه نن وګوره قدم په قدم پیران ناست دي او تاسو له وی تعویز او ګنډه او دا جادو او دا شیزونه درته کوم او زنانه خو داسې دي چې دوی ته د یو ځلې ووې چې په تا باندې تعویز شوی دی او داستا اس یې په سر باندې دړ راشي وي شا به دا مکه تعویز به همدې شوی دی بندهانه چې داسې لوښي درکره وي او غوږونه دله ډک کړي او دته وایي باباګان دله راولم او پیران دله راولم پلانکې دله راولم او تعویز دله کوم نو خلک په پ یقین نه کوي نو تاسو په یقین ولې کې داسې مات ګډ لوخه خو چې چرته هم چا کری نو هغه خو استعمالي هم نه یو ډډې ته غورځولي او تاسو چې کوم دی نو د په خولې باندې اعتبار کوئ تاسو یار که تا ته تا ته دا د شیطانې کارونه چا خولي دي خبرې کولی شي او که نه او که وکه نه نو داسې مې ذهن کې راغلي وو مې لاشه یو لفظ علم ورکه خسته ذهن هم شته او په هغې کې بیا دا شیزونه هم راځي او دا راته ووایه ته چې دی خو دا ماته کمپلینټونه راځي د ته هغه کړکۍ کې هغه جینې ته ولاړې لاندې او شپېلۍ شپېلۍ ورته کېږي او دا شکل دې ورته نیولې هغه در مایې کله ګرمې اوبه راواړې او کله څه وکړي او ته بیا هم چې کوم دی نو شرم حیا دې نشته او پردی تور سرو ته ګوري داسې ښه کار کې او پندخانه په چغو چغو غانې په کور کې وي دا اله بل کار شو هغه جنه تا پوره قتل دا کنه ته خودم را چکم دې نو میډ شاټ ګوري کنه تا فل شاټ کې کله قتل دا هغه خو ظالم بچا هغه خو ګډه دا هغه خو خپل کار نه کوي شل دا په کورسې کې ناس نه اوسې ولو کدا هغه خو چې هغه خو چې په ځان پچا ورتین کما خو کوي نه لیدلې دا کوي ما تاسو نه لیدلې دا ما لیدلې زه خپل اے هغه پلار ماته ویلو زه خو تا ته پته جنازې ما خیر خګړې کار ما پلار ماته ویلو پلار ما ته وی وی دل داسې چته مور مړې پلار مړې وګوره چې وی واده کوم ورته نو زموږ په تاګر کې چې کوم دی نو دا وره اے مورې دی خو دی خو چې کوم دی دی کور ناغه چې برفي مرفي ضروره مده غم داسې ورولي سو زلما قتل دې خو ما به زه خیر دې د خوراک شه دې پرګ دې او زه دا سوچ کوم ما چې د هر څه زما خواغه خوري نو دا دې دا کار نه کوي زمام دا زمان ګور خوري فرج خالی شیطان دې دا مټیا نه راړي ہوتی اګې لورکې تو هم ته تکر کیا ستا بالکل پدی کور کې نور نه برداشت کوم خو دا به نه ده کوي تو تا ګر کیا با جی یو دل می معاف کی یو دل کوم بیا نه کوم دا ودا چلو نه کی نو کوم نه کوم تا تا نه کوم دا نه کوم تا نن پرفارمنس ډیر کړی وال وال ډیر خوري ته دا د سره پوښ او دی روکه زم نه نه هي موري نن نه پس په خپل کې جګړې نه کوم نن نه پس خو به دا کې خو ته ول خو زمانه نصیحت وره کړه دا چې په تعویزونو باندې تاسو سره تاسو دغه کوي دا تعویزونو دا غب شپ دې ګوري ته ما ته دا وایه دا کم سړی چې اوس راغلی و او تاسو نه پیسې واغستې او دا لاړو د تاله څوک اسې په کاغذ باندې کرخي مرخي ووالي او بله خبره ته کوم او مورې مورې خلک نن سبا ډېرې دوکې کوي دی په دې کیسخانې بازار کې کتابونه میلاویږي د تعویزونو هغه تعویزونه چې کوم دی روباسي او مقصې نقشې جوړوي او هغسې دله جوړې کړي او درکې خلک وي جوړ دا ډېر لوی اثر کوي او چې ستا په سر اندړ شي نو ته وایې دا د تعویز اثر دی او چې سم بله مسله هم شي نو ته وایې دا د هغې اثر دی تا اکثر نه وي تا ستا اکثر ټمپریچر نه وي او دغې نو هغه ګلې نو زه ورته وایم یخ شربت مسکه نو یخ شربت نو وي دا وایي د تعویزونو اثر دی نو یخ شربت مسکه کنه نو چې دا شیطان ناکر په کور کې ناست دی او دا حرکتونه کوي نو زه به دا سوچ نه کوم او دا او دا شیطان دی دا شیطان دی دا شیطان نه دا الله تعالی تاسو ته یو نصیحت وکړو چې دا سید چا په خلی باندې مزي په خپل کې خو مینه محبت خو زبردست ژوند تیروي خيستا اسنګ وګوره زمونږ کالران تاسو ته ټلیفونونه کوي چې د مور او د لور په نظر ورته یو بل ته ګوري سو خو غسه ډیره زیاته مینه کوم ها او د سیس خبره نشته چا سره ما خبرې ته وکړې ولی مور سره کانو ته هغه سره نو زدي ګبره کوم ما چې په پاسه څه قیامت راغو بیا او هغه سره دا وایا دې سره بل توتیان پکې خدای تعالی چې تر نه رښتیا زما مطلب دی چې توتیان مې کتو ډېر خوشاله نو ما وېر زما دی کوم ګوره پندخانه د دې ټولې جګړې چې کوم دې ذمہ وار ثای زکه چې دا ته په کور کې دا شرارت تکې بل څوک نه کوي ما سره شرارت کړې دا څه کم دی زه خو یې مته نه وینم خوبونه وینم په خوبونه کې داسې ګرځي توتیان موتیان بې غمه شاه چې په دې کور کې هم کنه بل توتی بنه راځي پندخانه د نن نه پس
کتا د بل توتی خوب لیدو سلام وکړي ټلیفون راغو سلام علیکم سلام علیکم جی ہاں موری جی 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 خبر ادا سره کوي سلام علیکم جی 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 سلام علیکم او یا تعویز والا چرته دی وته خاموش وره سلام مونږ شړ جی هغه سم تعویز والا نو هلو هلو جی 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 تعویز والا ته پوښ کوي تعویز خو څنګه ده چې تعویز ولې کوي پنځه وخت موږ کوي د خدای نه غواړي هر څه پاره کې ملایږي تاسو ته خبر جی جی تاسو راځئ دوه ډیر خوښ مې ده ان شاء ضرور ضرور جی راشي کرو ته راشي چینل ته راشي دلته جی جی چې راشي چې راشي جی دلته چینل ته راشي ملاو به شي څه خبره نه ده جی زه به ضرور ورځم ان شاء الله او تاسو پر جنگ نه کړو نه ما بابا تاسو به سره ورم نه سم نه جی تاسو راشي دا ډیر زیات امر چې تاسو راشي دا زموږ لپاره ډیر زیات ده خوشالي خبره ده مہربانی کدی بل وقت اور سونا نه دا زمانہ وای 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 موري دا زمانہ وای وای بیا نو وای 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 دا خزار ولا وای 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 یا موري دا قانون نه اخی کړه موري دا قانون نه اخی ته خو دا سی وای چې دا ټول مسلې تا په کور سپلای چې کوم دی دا خوشلګي نه غلې شا چپلې دې شلګي کې څه لګي سم وا حق نه او دا سکار دې چې دنه پس دا وعده وکړي چې بس د خیر سره په مینه محبت به وسیګو او دا تعویزونه په دې فضولیات باندې با دغه نه کو او یو بل ته تر غاړي زی خیر دې یو بل نه مافي غوړي تاسو دواړو په یو بل باندې تعویزونه وکړو او لوري مانک واه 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 او دې کته او دې کته او دغه نصیحت چې کوم دا نصیحت زه دې خپل کتون کو تم کومه چې په دې فضولیات باندې سوچ مکوې څنګه چې مونږ ته دا ګوره کالرو موې چې پینځو ونه وخت خپل موږ ور دس کوي په اتفاق باندې وسی او کتا سوچ لري دیو بل قدر کوي نو په خپل نه بده تعویز ضرورت نه بده ګنڈی ضرورت نه بس کوی چې دینم اخلاص کو نو بس کوی دینم اخلاص ته خپل جون تیر وي خپل خوشاله دور ز جون دے خپل خوشاله تیر وي خپل زبردست طریقې سے تیر وي او زه خو یم چې بس دین به مونږه اجازه پالو مونږ سره غریبان کنه ډیر ټیم را تراکو او ان شاء الله راتلونکو هفته له کوم نو بیا برازو د یو نوی ایشو سره برازو او تاسو ته باغې کې چې تاسو به موږ سره خپل خیالات راوړي او هغه به موږ خپل په وړاندې کوم نو ډیره مننه جی د الله په امان سمشه ها سمشه ها را کې را دلته مکه را اورېګا اورېګا